اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د CCNA 41 نمبر لیکچر دی. د لیکچر کې به ان شاء الله منګه BGP وایو، بارډر ګیټ وے پروتوکول وایو. نو BGP زموږ سره هم یو راوټینګ پروتوکول لې منګه راوټینګ پروتوکول پیژندلی دا څه شی دی. دا راوټینګ پروتوکول لې او دا اوپن سټانډرډ پروتوکول لې مطلب دا سټانډرډایز دی، په هر ډیوایس باندې کار کوي. سیسکو پروپرایټری نه دی، اوپن سټانډرډ دی. ایکسټیریئر ګیټ وے پروتوکول لې او منګه پر راوټینګ پروتوکول کې بیا دوه ټایپس لري، چې انټیریری او یو ایکسټیریئر. دا ایکسټیریئر ګیټ وے پروتوکول لې د سره لپاره ډیزاین شوی دی چې دا راوټینګ کم انفارمیشن دی او د نیټورک ته د ریچیبিলিټي کم انفارمیشن دی هغه یو بل سره ایکسچینج کی دا یا ویدن اټانومس سیستم یا ډیفرنٹ اټانومس سیستم. اټانومس سیستم څه دی الریډي موږ ډیسکس کړی دی چې زما سره دوه ISPs دی، یو د پاکستان دی، یو د امارات دی. زه غواړم چې د امارات راوټ دلته راشي، د پاکستان هغه ته لاړ شي. دا د څه په ذریعہ باندې پاسیبل دی؟ دا په BGP باندې پاسیبل دی، ځکه چې دا عام پروتوکول چې کوم دی که OSPF دی که HRP دی او که RIP دی، نو هغه دومره پاورفول نه دی، هغه دومره لکه لوډ نشي برداشت کولی څومره چې دا BGP کوي. دا ډېر غټ پروتوکول دی او دلته به موږ معمولي غونډه کې د بریف اورویو وکړو او یو سیمپل غونډه کې لیب به وکړو. دا چې تا نور په ډیټیل باندې وایي نو د سیسکو په ISP ټریک کې د BGP MPLS په دې BGP او په MPLS باندې زمونږ ټول نیټورک چې کوم دی انټرنیټ فیسیلیټي چې تاسو میلاویږي دا ټول دنیا کنیکټ ده، نو دا په دې دوه پروتوکول باندې کنیکټ ده. BGP د انټرنیټ چې کوم دی د بیگ بون دی او د BGP نه بغیر چې کوم دی نو د ISPs چې کوم دی ور سره انفارمیشن نشي ایکسچینج کولای، ډیفرنٹ اټانومس سیستم نشي ایکسچینج کولای. نو دا یو بیگ بون دغه د پروتوکول له راوټینګ پروتوکول له ایکسټیریئر پروتوکول له او د سره لپاره پکاريږي چې ډیفرنٹ اټانومس سیستم دا دغه کی دا کنیکټ کی او دغه نه بعد چې کوم دی نو دی باندې چل کی دی شي د چې کوم دی مونږه پات ویکټر پروتوکول دیتا وای. زموږ سره ډیسټنس ویکټر اوس زموږ سره لیک سټیټ دی پروتوکول د څه شی وای دیتا پات ویکټر وای. پات ویکټر نه څه مطلب دی چې سره ملټیپل راوټرز دی، هغه راوټر ته یو ډیسټینیشن نیټورک لکه ملټیپل راوټرز دی او د هغه هر راوټر په ذریعہ باندې چې کوم دی ډیسټینیشن راوټر دی هغه ته لکه ملټیپل پاتس. نو دا به ګور چې کم لار زما سره شارټ دا دغه ټاپولوژي مکمل ځان سره سٹور کی یو فیلډ کې به بل لار باندې ځي، کبل باندې ځي، کبل لار فیلډ کې بل پات فیلډ کې نو په بل لار باندې وځي. نو دا څه دا پات باندې ډیپند کوي. دا چې کم دی زموږ سره هغه HRP موږ ویلو چې زموږ سره بینډویث پلس ډیلی باندې کار کوي او دغه OSPF په بینډویث باندې کار کوي. دغه میټریک چې کم دی دغه دی او RIP چې کم دی هغه هاف کاونټ کوي او دلته دا چې کم دی نو د څه شی دی دا پات ویکټر پروتوکول دی. دغه نه پس چې کم دی دی منګاله دی چې راوټینګ ډیسیژن دی په څه شی باندې په پاس باندې علي او نور دغه سیمپل خبرې دی. بیا په دې کې BGP انفارمیشن چې کوم دی دا ویدن اټانومس سیستم کولای شي، مطلب دا چې IBGP څه شي ته وایي انټرنل BGP. د BGP په ذریعہ باندې زه انټرنل سیستم کې هم لکه زموږ سره یو غټ لارج ارګنایزیشن دی، دغه لارج ارګنایزیشن کې ډېر زیات راوټر دي، نو زه به خپل PTCL کې هم دننه چې کوم دی BGP امپلیمنٹ کولای شم، د BGP په ذریعہ باندې دا کنیکټ کولای شم. او که بیا زه د PTCL والا او د امارات والا، سعودي عرب والا، امریکا دا ټول بل سره ډیفرنٹ اټانومس سیستم دا کنیکټ کوم نو بیا باغه په ایکسټیریئر کې کوم. ایکسټیریئر چې کوم دغه دی دا ټایپ دی دا دوه چې کوم دی BGP بیا زموږ سره د دوه ټایپس دی، انټیریئر BGP دی، ایکسټیریئر BGP دی. موږ بل د دې نه چې وس کوم نه وګورو نو به ایکسټیریئر او ایکسټیریئر مطلب دا چې ډیفرنٹ اټانومس سیستم ترمنځ موږ BGP امپلیمنٹ کو. دغه نه پس چې کوم دی د BGP زموږ سره کرنٹ ورژن 4 ورژن دی، BGP 4 هغه ته ویل شي او دا په 2006 کې چې کوم دی هغه کې دا پبلش شوی دی او دا RFC یو سټانډرډ نمبر ورکړل شوی دی 4271. نو د به ذریعہ باندې کوم دی دا موږ آئیډنټیفای کولای شو. هر کله چې دا نمبر د RFC راغی نو د دې دا مطلب دی چې دلته د HRP خبره کیږي، د HRP نو سوري د BGP خبره کیږي. نو راځو موږ د BGP یو سیمپل غونډه کې لیب کوو او یو دوه راوټر کنیکټ کوو کې ډیفرنٹ اټانومس سیستم او بیا موږ هغه کمیونیکیشن څنګه کوو. نو را به شو موږ باغه بیسیک لیب چې کوم دی عام حالاتو کې چې کوم جوړو 26 راوټر برابر یو دوه او دا وته ډیلیټ کو. هغه نه پس چې کوم دی سویچونه که تاسو ملټیپل سلیکشن دا څه کوئ نو په دې باندې کنټرول او دغه څه په سویچ باندې کلیک کوئ دا ملټیپل سلیکشن کیږي او دا غینه په دلته بیا مونږ دا ډیلیټ کوو. زما بس عادت دا ریز زیرو سیکوینس چې کوم دی هغه ډیلیټ کوم، نور دا څه خاص دغه نه کوي. د سره لپاره چې کلیری تاسو ته چې دې سیټ راوټر 1 دی، سویچ 1 دی، PC2 دلته راوټر 2 دی، سویچ 2 دی، PC2 دی وسره دغه لپاره نور عام حالاتو کې د سو دغه نه کوي مسله نه جوړي. خراب شو
د دیو ترمنځ چې کوم دی به کیبلینګ وکړو نو کیبلینګ به راشو دلته په دې سیریل ډي سی باندې فاصله 0/0 او دم 0/0 کو 0/0 دا غنه پس به دا اتوماتیک راوالو چې اتوماتیک دلته فاصله 0/0 سلیکټ شو دلته د دې نه پس دا سلیکټ شو سیکوینس دا اتوماتیک چې کله موږ کیبل سلیکټ کوو دا کنټرول سره تاسو پریس کړئ نو دا سیکوینس عموما د 0 نه سٹارټ کړئ په دې کې ملټیپل پاس انټرنیټ انټرفیس یو خو دا په دې 0 باندې لګولې دی که موږ دا سره شو په دې باندې دا ماوس صرف دا سونی سونو موږ کړی شو چې موږ سره په 0 باندې دی ها آی پی ایډریسز بلته اساین کی کم آی پی ایډریسز به چې راځي دا غي موږ هم لیبلینګ وکړو دلته به 10.0.0/8 راوالو دلته بشي 192.168/24 او دلته به 172.16.00/60 دا سی 1 باندې ته اسنشل 2 دیتا 1 دیتا 2 دلته 1 دلته 2 دلته دومره لیبلینګ ته دا نشته دی راځي یې موږ کنفیګریشن وکړو enable ಬೇಕು connectivity ಬೇಕು host name وته r1 ورکو interface fast ethernet 0/0 IP address ورته assign کو 192.168.255.255.255.0 او نو شټ ډاون ಬೇಕು exit بشو interface serial ته 0/0 ته IP address ورته ورکو 10.0.1.255.000 نو شټ ډاون clock rate 64000 by default بھی او کور غنو خیر دی رائټ میموري کوي بیسیک کنفیګریشن یې وشو دا غینه پس تاسو راشي دلته د دې راوټر کنفیګریشن وکړئ enable connectivity host name r2 interface fast ethernet 0/0 IP address ورته ورکړئ 172.16.0.1.255.0 نو شټ ډاون غینه بعد راشي انټرفیس serial 0/0 ته IP address ورکړئ 10.0.2.0.0 او نو شټ ډاون کوي بیسیک کنفیګریشن یې وکړو رائټ میموري کوي زمونږ سره دا راوټر دا انټرفیس چې کوم دی دا غشي دا غنه پس راشي د ډیفالت ګیټ وی ساين کوي ګور جی بی جی پی په ذریعہ باندې موږ راوټینګ کوو 172.16 او بیا زه ګورم چې د یو نتورک نه بل نتورک ز پینګ کولای شم کنه نه غنه پس راشي دلته به ورکو 192.168.0.2 192.168.0.1 ډیفالت ګیټ وی دی پینګینګ نشي کولای ځکه چې دا سره ډایرکټلی کنیکټډ نتورک نه دی نو را به شو موږ دلته و زموږ سره دا راوټر چې کوم دی موږ به ایزیوم دا کو چې دا زموږ سره یو اټانومي سیستم دی دلته زموږ سره دا بل اټانومي سیستم دی په دې کې دلته اکثر دا خلک ګلکاریان ملکاریان کوي دا سیدا یو دغه تکای چې دلته زموږ سره فیلډ کلر شي او کم کلر غواړي دلته ورته آوټلاین زم خو شي دانه کلر زرا زما موږ سلیکټ کلر کو او زما چې زو سټ د زما سره داسې کلر شي دلته ورته دا بیا موږ خو یې دا داسې را دی خو کو زه ورته خیمه چې دا زموږ سره یو اټانومي سیستم دی هغه نه پس بیا موږ سلیکټ کلر کو او دې تر شو او زرا زما ورته چې دا زموږ سره څه شي دی دا بل اټانومي سیستم دی لکه گرین شو لکه بلیک راځي کزه راشم د ډیلیټ کوم دي ځګینه دا کلر ورته موږ چینج کوخه د دې ځګینه په دې باندې کلیک کړئ دا غینه پس فیل کلر کنو فیل کې جو بس صرف بیا لاین راځي او دغه نه خیدا او دا آوټلاین چې کوم دی دا آوټلاین خای نور د پیک اډریس دومره ضروری چیز نه دی کمانډز اهم چیز تاسو څه دی کمانډ یاد کړئ پیک اډریس کې ګلګاریان چې کوم دی دغه لکه نه پکاريږي اهم څه شي دی چې تاسو کار په دې باندې یاد کړئ دا کم کلر راوالو دا راولو زه به دا بشي اني هاو از کوم کلاس کې واړه وی جو غوړه ته ویلی وی چې کم یو پکې رالو اني هاو ها دا بشي کلوز کړئ دغه نه پاس دلته راشي سلیکشن ته دا سلیکټ بره کوي نو موږ به دا چې کوجې دلته موږ سره د یو اټانومي سیستم دی دلته بل اټانومي سیستم دی د دې اوس موږ څه چل کوو د دې موږ کنیکټیویټي کوو دلته اټانومي سیستم نمبر زموږ سره راشي تبه اے اس شي زبل سپوز کوم چې زموږ سره 200 دی او دلته اے اس چې کوم دی اټانومي سیستم زموږ سره 100 دی دا زموږ سره خامخا پکار دی بي جي پي د اټانومي سیستم نه بغیر د اټانومي سیستم نمبر نه بغیر چې کوم دی هغه څه شي دی هغه نه کنفیګر کیږي نو زمونږ دلته راشو سبوګو دلته وا منګه کانفټي د بي جي پي کنفیګریشن دی دلته لیکي کاپیانې راوالي پنسلې منسلې ارسزان ته مخې ته کېدی او د لیکي کمانډ وته ورکم راوټر بي جي پي د
د هغې نه پس چې هیلپ والا ماته اټانومي سیسټم نمبر راکړه څنګه چې په EIGRP کې غوښتنه دا زما سره راوټر 1 دی راوټر 1 اټانومي سیسټم ما 100 ورکو بیا د هغې نه پس چې کوم دی بل سایډ ته به زه څه چیک دم د ډیسټینیشن دپاره به R2 ږدم اټانومي سیسټم 2 ږدم د R2 دپاره به اټانومي سیسټم 200 وي نو مونږ به راشو دغلته ورته زه ویم چې یو نیبر اډ کومه کم نیبر اډ کومه نیبر کمانډ ورته ورکم نیبر اډ کومه چې د هغې د پبلک انټرفیس IP چې کوم ده دا 2 ده او د هغې ریموټ اټانومي سیسټم ورته زه ډیپینډ کوم چې هغه څه شی دی 200 دی دا به ورته ورکوي بیا د هغې نه پس چې کوم دی خپل نیټورک لوکل نیټورک په دې کمانډ باندې خو موږ دا نیبر چې کوم دی ډیسټینیشن نیبر هغه اډ کو د هغې نه پس چې اوس سره څومره په لین کې کوم نیټورکس دي هغه به ته څه وکړي هغه به ته ایډورټایز کړي ښه را به شم دلته نیټورک کمانډ ورکمه څه شی زموږ سره 192.168.0.0 او د هغې نه پس چې کوم دی موږ راشو هیلپ لاین والو د سبنیټ ماس غواړي ماس کیورډ به ورکو ښه 255.255.255.0 دا ورکوي د هغې نه پس چې کوم دی د بل راوټر ته راشي هلته به موږ دا نیبر دغه کړو که دا ایډورټایز کوئ که نه ایډورټایز کوئ څه مسئلې نشته دی خو که ایډورټایز کوئ راشي دا مې ایډورټایز کوي الریډي دا نور موږ چې کوم دی دغه کړی دی 10.0.0.0 او ماس چې کوم دی هغه دی 255.0.0.0 هغې نه پس دا اینډ کوي بیا راشئ دې سیټ ته د دې کنفیګریشن کوو دلته اوس موږ اپوزیټ کار کوو دلته به په دې راوټر کې دا اټانومي سیسټم اډ کوو ځکه چې دا به د دې نیبر موږ راولو مینولي ښه نو را به شو کانفټي به ورکو راوټر BGP به ورکو د اټانومي سیسټم 200 دی او د هغې نه پس چې کوم دی نیبر اډ کوي نیبر IP د پبلک 10.0.0.1 او د هغې چې کوم دی ریموټ اټانومي سیسټم چې کوم د هغې دی نو هغې ریموټ اټانومي سیسټم 100 دی او د هغې نه بعد چې کوم دی څه چل کوي نیټورک ایډورټایز کوي کوم نیټورک ایډورټایز کوي هغه 172.16.0.0 د هغې ماس چې کوم دی ماس کیورډ به ورکوي 172.16.0.0 سوري 255.255.0.0 او د هغې نه پس چې کوم دی نیټورک ایډورټایز کوي 10.0.0.0 او ماس چې کوم دی 255.0.0.0 هغې نه پس دا اینډ کوي راشي شو IP راوټ کوي نو دلته زموږ سره بي راغلی بي سره پاره د BGP دپاره دلته ګورئ زما نظر لږ کم دی دلته ګورئ BGP دا راوټ د BGP دپاره راغلی دی د هغې دا انټرنل ایډمنسټریټیو ډسټینس دی ایکسټرنل دی خو دلته په دې CCNA کې معمولي غوندې دی اوورویو د په دې باندې ډېرې غټې خبرې پاتې دي په CCNP کې په دې باندې ټاپکونه دي راوټینګ سویچینګ چې مکمل تاسو BGP وایي دا سروس پرووایډر په ټریک کې دی راشي ویریفای کوي وګورئ شو IP راوټ وشو شو IP BGP سمري وګورئ دلته موږ ته د BGP سمري راکړي چې زموږ سره څه شی دی BGP راوټر دی او د هغې چې کوم دی دا IP د دغه انټرفیس لوکل اټانومي سیسټم وغیره به راکړي او د BGP ټیبل ورجن راته ښایي مین راوټینګ ټیبل ورجن راته ښایي داسې نور انفارمیشن دي دا تاسو کتی شئ دغسې د نیبر انفارمیشن راکوي د هغې ورجن راته راکوي د هغې څه انفارمیشن دی څومره میسیجونه ریسیو شوي دي څومره سینډ شوي دي داسې موږ ته نور انفارمیشن چې کوم دي نو داسې دا راکوي او که د هغې نه بعد موږ راشو IP BGP ورته صرف سیمپل ورکو نو په BGP کې بیا موږ ته دا ښایي چې دا د نیټورکس د دې سره څه شی دي د دې سره دغه شوي دي لکه یو سره دا په راوټینګ ټیبل کې دی یو سره دا په راوټینګ ټیبل کې دی یو سره دا راوټینګ ټیبل کې دی دا د نیټورکس دي نو دا زموږ سره څه شی دي د BGP سیمپل کنفیګریشن په دې باندې ډېرې غټې خبرې پاتې دي هغه به دې موږ انشاءالله CCNP ته پرېږدو نو دا زمونږ څه شی دی د BGP کنفیګریشن راشي پینګ وکړئ چې هغه سیټ زمونږ پینګ کېږي که نه پینګ کېږي پینګ کوي زمونږ 172.16.0.2 یو پیکټ به میس کېږي په بل باندې به کمیونیکیشن کېږي دا زمونږ کمیونیکیشن کېږي راشي ویریفای کړئ د شو IP پروټوکولز کوي شو IP پروټوکولز نو پروټوکول کې تاته وایي چې BGP دی د هغې اټانومي سیسټم دغه دی د هغې ګیټ وې دا دي کمې نیټورک چې کوم دي نیبر یې څه شی دی د هغې دا دی دغه زیات انفارمیشن دی پکې دا زمونږ څه شی دی د BGP زمونږ یو لیبو نو موږ به راشو نو دا زموږ نننی لیکچر په دې کې موږ BGP سټډي کوو بس لیکچر وګورئ دومره پکې ګران نشته دی او امید لرم چې زده کړه به ترې وکړئ څه به ترې کور کوئ دعاګانو کې مې یاد ساتئ الله حافظ